أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. مخي الله پاک دو وعدی دا پروالی حکم فرمائیو او دنیکو اعمال حکم الله پاک فرمائیلے چونکی دا دغی وعدی دا ورکولو کی رکاوٹ چی جوڑی گی یا پنیکو اعمالو کولو کی چی رکاوٹ جوڑی گی نوحاغا دا شیطان وسوسی نو اللہ پاک حکم کو فرمایو چی تاسو دا دغا شیطان نا پناہ غوڑ زکا عام طور باندے دا انسان دو قسم دشمنان یو پخپلا دا انسان دشمن دا انسان پا شکل کے چی هغه کافر او مشرک نو شریعت اسلامی دا دغی دشمن دا مقابلی کولو دا پارا حکم دا جهاد کرده چی تاسو دا دو سرا دا جهاد پا ذریعه باندی مقابل وکن او دغه دشمن دا مغلوب کن او دغشان دا دغی انسی دشمن نا تاسو زان خلاص کئی نجات تی اون او دویم قسم دشمن حقا دغ شیطان او دا جن پا صورت کده چونکه دی پا نظر بانده نرازی نو اللہ پاک فرمائی چی دا داسی دشمن نا پنا تاسو دا اللہ پاک پزاد سرو گوار او دا دغی دشمن دا نقصان نا نجات او خلاصه هم خالص دا اللہ پاک پزاد سرک چونکی قرآن مجید دا دا اللہ پاک لوی کلام او دا شیطان دا رسوائی دا پار دا لوی ذریعہ دا او شیطان پدی سرا انتہائی خپکی گی او اثر پدی کی دا دے چکل تلاوت کی گی او شیطان تختی او دتا دغشان تکلیف پدی سر رسی زدی دا وجنا شیطان دا برداش نشی کولے او دے دا انسان فزڑکی قسمہ قسمہ وسوسے او خیالات پیدا کئی چی پس طریقہ باندی دے دا دے تلاوت نقلار زکا قرآن مجید دا اللہ پاک دا سی کلام دے چی پدی کی دا سوابونو مجموعہ جمع کی پا او دس کی قرآن مجید راغستل دا هم سواب چی دا انسان لاس دا قرآن مجید سر لگی دا هم سواب قرآن مجید تا تش قتل دا هم سواب دا قرآن مجید تلاوت کول دا هم سواب دا قرآن مجید پا الفاظ باندی غور او فکر کول دا هم سواب دا قرآن مجید مقصد یعنی دا قرآن مجید پا مقصد باندی زان توها کول دا هم سواب او دا قرآن مجید اوریدل دا هم سواب
نو داسی ثوابونه چې کله جمع کیږي نو شیطان د دې برداشت نشي کولی، ځکه شیطان الله پاک ته قسم خوړلی کله چې د لعین او مردود وګرځېد نو شیطان الله پاک ته درخواست وکړو رب فانظرنی الی یوم یبعثون، ای زما پروردگارا د دوباره را پاسېدو پوری مال مهلت. نو الله پاک د ده چې کله دغه درخواست قبول کو الله پاک ورته وفرمایل فانک من المنظرین، تا ته مهلت درکړی شوی دی د دغې کسانو نه ته یې چې کومو ته مهلت ورکولی کړې، تا ته هم مهلت میلاو دی دغې وخت. نو دې شیطان لعین په دغه وخت کې الله پاک ته قسم وکړ فبعزتک لأغوینهم اجمعین، چې اے الله پاک زما دې ستا په عزت باندې قسم وي چې زه به دوی گمراه کوم، اوس پرې پرېږدم یو کس په زما نه خلاص نشته، مگر کم چې خالص ته الله پاک بندگان تا الله پاک په ذات باندې یقین لرونکي دي هغه خلقو ته د دا طاقت او غلبه هیڅ کار نشي رسولی، ځکه الله پاک فرمای ان عبادی لیس لک علیهم سلطان، یقینا کم چې زما بندگان دي خالص زما بندگی کوونکي دي لیس لک علیهم سلطان، ستا غلبه او وسوسی په هغو باندې هیڅ کار نه کوي، ستا غلبه او وسوسی چې کار کوي په هغه خلقو کوي الا من اتبعك من الغاوین، کم چې ستا مرګتیا کوي ستا په لار او په نقش قدم در روان. نو شیطان دغه قسم الله پاک ته خوړلی دی، دیکھ چرته برداشت کولی شي چې انسان ته د قرآن مجید د تلاوت په وجه یا د قرآن مجید د کتو په وجه یا د قرآن مجید د اورېدو په وجه دغه لویه درجه او سعادت حاصل شي او دی د دغه لویو درجو او مرتبو مستحق وګرځي، دا د شیطان نه نشي برداشت کولی. د دې وجنه الله پاک فرمایل فاذا قرات القران فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم، کله چې ته تلاوت کوې د قران مجید نو ته پناه وغواړه په الله پاک سره د شیطان رټلې شي، یعنی کله چې د تلاوت کولو اراده وکړې نو په دغه وخت کې اول اعوذ بالله او بیا بسم الله، یو خدا چې په دې اعوذ بالله سره به تا ته دغه مردود او لعین نه الله پاک حفاظت نصیب کړي، دویم دا چې د هر شي څخه ادا ده، چونکی قرآن مجید دا خود الله پاک دیر لوی کلام دی، د دې ادب هم دا دی چې کله دا شروع کیږي نو چې انسان په اوداسه کی او بیا دی د الله پاک نه پناه وغواړي په دغه لعین سره، د قرآن مجید نه علاوه د عامو کتابونو یا د نور شیزونو د لوستلو په شروع کې اعوذ بالله نشته، بلکې یو څو کارونه داسې دي چې د هغې په اول کې اعوذ بالله ویل دا سنت. یو د قرآن مجید په شروع کې، دویم کله چې په حدیث شریف کې دی انسان لا غصه ورشي نو دې دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وای، په دې سره غصه دا کمیږي سړي.
دریم دا چې کله د قضاء حاجت تزي ودې هم دغه جناتو او د شیطانانو نه پناه غواړي. اعوذ بکلمات الله التامات، اعوذ بالله من الخبث والخبائث، چې په دا هم پناه غوښتل دي د دغې جناتو او د شیطانانو. نو په یو څو ذکرو کې د اعوذ بالله ویل دا سنت، او چونکی اعوذ بالله دا سنت دا قرآن او دا بسم الله پبارکی حدیث شریف تے کل امر ذی بال لم یبدا فیه ببسم الله فهو اقطع و ابتر و اجز. هر هغه کار چې کله په هغې کې شروع کیږي او په غیر د بسم الله نه شروع وشي، نو دغه کار بې برکتی، دغه کار نیمګړی کار. نو د هر نیک کار په شروع کې بسم الله ویل دا سنت، او د قرآن مجید په شروع کې اعوذ بالله ویل او بسم الله ویل دواړه دا سنت. او اعوذ بالله خصوصیت د قرآن مجید دی. اکثر عام سوک نعت یا نظم وغیرہ شروع کرد، نو اعوذ بالله داو دا اعوذ بالله ضرورت نشته. په هغه صورت کې ضرورت ده کله چې د نعت او د نظم نه مخکې د قرآن مجید آیت ویل کیږي، نو بیا ټیک ته چې اعوذ بالله ویل پکار. کدا نه نو صرف د بسم الله نه شروع کول پکار. او په مانزه کې اختلاف ته چې په مانزه کې به اعوذ بالله په هر رکعت کې ویل کیږي او کنا صرف په ابتدا. زمنګ امام ابو حنیفه رحمه الله فرمای چې صرف په اولنی رکعت کې د سورۃ الفاتحه او د بسم الله نه مخکې یو پیرا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل شي. په هر رکعت کې بار بار اعوذ بالله ته ضرورت نشته. دغه شانتی د تلاوت په شروع کې اعوذ بالله ویل سنت، بیا بار بار که صورت بدلیږي یا سپاره بله شروع کیږي، نو د اعوذ بالله ویلو ته ضرورت نشته. خو که کله په مینځ کې انسان په دنیاوي کار کې مشغوله شو، که هغه خبرې وي یا بل څه، او ردین اروستو د دوباره بیا تلاوت کو، نو بیا به اعوذ بالله ویل دا په ده باندې سنتی چې دی اعوذ بالله بیا. نو اعوذ بالله دا د قرآن مجید د آداب لري. بل د قرآن مجید د آدابونه دا خبره هم ده چې انسان په اوداسه کې قرآن مجید ته کینی، او څومره په ښکلي طریقه باندې چې انسان قرآن مجید ته کیناستی شي، چې دی په هغه طریقه باندې په توجه قرآن مجید ته کینی. دریم دا چې قرآن مجید په یو پاک زیږی کې لوسته کیږي، او د په قرآن مجید په پاک زیږی کې وایي. بل دا چې د قرآن مجید د قواعد او د اصول خیال او لحاظ دی کوي. زکا په یو آیت کې الله پاک فرمای الذین آتیناهم الکتاب، هغه کسان چې موږ دوله کتاب یعنی قرآن مجید ورکړی دی، یتلونه دو دی لولی دی قرآن مجید لرا حق تلاوته،
لك سنگ چی ردی دل وستل حق یو قول پدی کی دا هم دے چی ددی د حروف او ردی د قواعد او ددی د اصول خیال او لحاظ وسط زکا امام جزری رحمه الله فرمائی والاخذ بالتجويد حتم لازم من لم يجود القران آثم د قران د تجويد موافق قران مجيد واستل دا لازم زكا سوقتي د تجويد قران مجيد د تجويد موافق قران مجيد نوي نده گنہگار وجد هذه دادا لأنه به الإله أنزل زكتي الله پاک دا قرآن مجيد نازل کرده ده نور تجويد دا قواعد موافق الله پاک نازل کرده وهكذا منه إلينا وصلا أو منت چرار سيدل ده نمنتهم پدی طريق بانده يعني دا تجويد دا قواعد موافق را رسيده او بل دا چی دا هر شش دا پارا یو خایس یو دول یو سنگاری او دا قرآن مجید دا پارا خایس او دول هاگه تجوید دا چی ردی موافق قرآن مجید کی ویلش وس کم خلق چی پدی بندی قادر نئی مداغو دا پارا کم از کم دا لازم دی چی هاگو دا دی دا صحیوالی کوشش وش او سوک چی پدی بندی قادر وی داغو دا پارا لازم دی چی هاگو دا قرآن مجید تلاوت دا دغی قواعد و موافق وی نو اللہ پاک فرمائی فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ کلچی تا تلاوت دا قرآن مجید کے یعنی قرآن مجید شروع کے نو مراد یعنی ارادہ دا قرآن مجید دا تلاوت کے نو پناہ غوارا پا اللہ پاک سر دا شیطان رٹلی شد او رجیم چی پا قرآن مجید کی پا غبان دی لعنتونا لگلی شد نو دا غ شیطان بل پا حدیث شریف کی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیدی چی دا انسان دا زڑا دیخی طرف تا یو فرشتہ پا دیخی گوٹ پا او دیگز طرف تا پا دیگز طرف تا شیطان نو کل چی دا انسان پا زڑا کی خخی علات راشی نو دیدی پا دی بانی دا اللہ پاک حمد او تعریف بیان کی پا دی کی دیدی سستی او تاخیر نکا او کله چې په زړه کې بدی وسوسې بد خیالات راشي نو دې دې د خپل ګس طرف ته دسی توکي او لا حول ولا قوه الا بالله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا دې وې شیطان په دې باندې انتهائی شرمنده شي او د دغې وسوسونه الله پاک انسان له نجات بیا بیا دا خیالات رازی دے دی بیا بیا دا طریقہ کرتا بل پا حدیث شریف کی دی چھ دا شیطان دا انسان ہر حاغا زگیتا رسی کم زگیتا چھ دا انسان دا وینی حرکت او اثر رسی ان الشيطان يجري من الانسان مجرى الدم او كما قال عليه الصلاه والسلام كم زيگتا چې د انسان د ویني اثر رسی د انسان هغه هغه ګوټه د شیطان د وسوسه او د اثر رسی نوردن حفاظت بغیر د الله پاک د امداد نه نکي انه ليس له سلطان على الذين امنوا وعلى ربهم يتوكلون
یقینا شان داده لیس لهو سلطان چی نشت ده ده شیطان ده پارا سزور او غلبا علی الذین پهاغ کسانو آمنو چی ایمان راوله پا کامل مومنانو باندی ده شیطان حس زور او غلبا هغا کارده وعلى ربهم او پهاغ کسانو باندی یتوکلون چی دو پخپل رب بانی توکل و ده شیطان پاغو بانی طاقت کارده انما سلطانه على الذين يقينا شتا زور او وس ده شیطان په هغه کسانو يتولونه چې هغه دوستی کوي د دې شیطان والذین او په هغه کسانو باندې د وس او طاقت کار کوي هم به چې دو د دې شیطان په وسوسې سره مشرکون شریکان جوړی د الله پاک نو په هغه خلقو باندې د شیطان طاقت کار کوي الله پاک دې زموږ حفاظت فإذا قرأت القرآن بس کله چې تلولي قرآن لرا فاستعذ بالله بس پناو غوړ په الله پاک سرا من الشیطان الرجیم د شیطان رټلی شوینا انه یقینا ليس له نشته د شیطان لرا سلطان غلبا على الذين بهاغه کسانو باندې امنو چې ایمان راوړې دي مراد د دین کامل مؤمنان وعلى ربهم يتوكلون او په خپل ربانه دو توکل کوي انما یقینا سلطانه شته غلبه د شیطان علی الذین فهغه کسانو باندې یتولونه چې دو مرګتیا کوي د سرا والذین او پهاغه کسانو هم به چې دو دغه په وسوسو سرا مشرکون شریکان جوړی د الله پاک سره